بسم الله الرحمن الرحیم منګور خره خلاص د جابا ویډیو ستا او په دې ویډیو کې موږ تاسو یو نوې سیریز سٹارټ کوو د کلکشنز فریم ورک په نوم باندې. نو منګورو دا اډوانس لیول پروګرامینګ دی په جابا کې. کتر اوسه پورې تاسو بیسک لیول یا اوبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ لیول پروګرامینګ چې کوم تاسو ته کلیئر نه وي نو بیا دغه ویډیو تاسو سکپ کړه او اول لاړ شه. بیسکس چې کوم ما ټیچ کړي تقریبا زما په یوټیوب باندې مکمل پراته دي بیسکس. زه به تاسو ته هغه وښیم. یو سل شپږ ویډیوز دي تقریبا. زه به یوټیوب ته لاړ شم او دلته زما یوټیوب نوم دی ظریف بهادری چې زما خپل په نوم باندې دی. نو که تاسو په دې نوم باندې کلک کړه دلته به تاسو وګورئ چې ما سره دلته د پایتان سی پلس پلس همداسې د پیټرن پلے لسټ دی. نو دلته که تاسو وګورئ چې جاوا بیسک ټو اډوانس دی نو دي کې تقریبا یو سل شپږ ویډیوز دي. که دغه ټول ویډیوز تاسو نه یې کتلي نو بیا دا نن چې کوم درس دی جاوا کلکشن فریم ورک دی اې دې په کانسپټ باندې تاسو نه پوهیږئ. ځکه که تاسو غواړئ چې فریم په دغه فریم ورک کې کار وکړئ نو باید چې تاسو ته مکمل بیسکس او اوبجیکټ اورینټډ یعنی کلاسز او اوبجیکټس مکمل تاسو ته کلیئر وي. نو دا ټول ما دلته آلریډي ټیچ کړي دي. دا تاسو وګورئ دا ویډیوز دي تقریبا یو سل شپږ ویډیوز دي. نو دا به یو سل اوومه ویډیو وي ملګرو. یو سل اوومه ویډیو دا یو سل پنځه مالې کلي. خو دلته چېرته یو ویډیو چې دغه به چېرته یا د انسټالیشن وي یا به څه انټروډکشن ویډیو وي تاسو چیک اوټ کړئ. نو تقریبا په دغه پلے لسټ کې ما سره دي یو سل شپږ ویډیوز دي. نو دا پلے لسټ مکمل وګورئ ملګرو. هغې نه پس بیا تاسو په جاوا کلکشن فریم ورک باندې تاسو پوهیږئ ملګرو. د کلکشن فریم ورک چې دی دا په ریئل لایف پروجیکټس کې ډېر زیات استعمال ان دې ټول کار چې دی چې کله هم تاسو لاړ شئ په یو پروجیکټ باندې پرکټیکل پروجیکټ باندې کار کوئ بیا تاسو سره ډېر هیلپ کوي. که د دغه کنسپټ تاسو سره نه وي نو بیا تاسو هیڅ وکړل هم نشئ کولای چې تاسو په یو حقیقي یا یو ریئل لایف پروجیکټ باندې کار وکړئ. نو ملګرو تاسو دلته وګورئ ما سلایډس هم تیار کړی دي. دا یو سل اتلسم نمبر سلایډ دی په دې کې چې جاوا کلکشن فریم ورکس دی موږ سره. او دې نه مخکې ما تقریبا چې کوم موږ سره ایکسپشن هینډلنګس وو او همداسې که زه نور پاس لاړ شم تاسو وګورئ انټرفیسز وو او همداسې ابسټرکشنز دي پولیمارفزم دی. دا ټول د دې په باره کې ما مکمل په خپل یوټیوب کې هم پښتو کې ما مکمل د اے نه وخته تر زیړه پورې دا ټول درس ورکړی دی. تاسو کولی شئ د هماغه جاوا بیسک ٹو ایڈوانس ویڈیوز چې دي د دې مکمل اغاز د کړو کړه. نو یو بل مهمه خبره دا چې اکثر شاګردان ما ته میسج کوي چې ویډیوز په منظم تک شکل باندې یوټیوب کې نه دي. نو ملګرو چې کله هم تاسو زمانو سرچ کړئ د ظریف بهادری په نوم باندې اور اسلام کله سرچ کړئ هغه نه پس تاسو ظریف بهادری په نوم کلک کړئ. نو دلته که تاسو راشئ وګورئ ملټیپل پلیس دلته پایتان فل آی مین بیسک ټو ایڈوانس ده بیا سی پلس پلس بیسک ټو ایڈوانس ده. نو که تاسو په دې ویو فل پلے لسټ باندې کلک نو دې به ټول ویډیو تاسو سره منظم دي. اول ویډیو نه واخله تر اخره ویډیو پورې به ټول ویډیو منظم پراتی. نو زه کوشش کوم چې دا ویډیو ټول تاسو ته په منظم شکل باندې پلے لسټ جوړ کړم. دینه که تاسو وګورئ دا 95 ویډیوز د سی پلس پلس دي ټول منظم پراتی. تاسو کولای شئ یو یو ویډیو یا یو وګورئ او یا هم ډاونلوډ کړئ. او تاسو داسې هم کولای شئ چې راشئ دلته ورته پلے آل دا وګورئ. پلے آل باندې کلک کړئ ټول ویډیوز به تاسو ته نوبت یو په یو به ویډیوز تاسو ته کلیکیږي دي. زینا او تاسو کولای شئ چې دغه پلے لسټ مکمل هم ډاونلوډ کړئ. مثلا زه غواړم چې دغه پلے لسټ مکمل ډاونلوډ کړم نو بیا د وای ٹی ڈی په نوم باندې یو اپلیکیشن دی. تاسو کولای شئ د هغې د لارې نه دا ډاونلوډ کړئ. خیر څنګه ډاونلوډ کړئ د وای ٹی ڈی په نوم باندې ٹی ڈی ډاونلوډ دا که زه واخلئ ډاونلوډ نو دا وګورئ دا اپلیکیشن دی ملګرو سره دا یو دلته تاسو فری ډاونلوډ دی. دا ډاونلوډ کړئ دې په واسطه باندې تاسو کولای شئ فل لسټ هم ډاونلوډ کړئ. که بیا هم چیرته مشکل بیا به تاسو ته یو ویډیو جوړ کړم چې تاسو څنګه کولای شئ مکمل پلے لسټ ډاونلوډ کړئ. نور دلته تاسو وګورئ دا جاوا دی یو سل شپږ ویډیوز دی. ویو فل لسټ باندې کلک کړئ نو دا به تاسو وګورئ مکمل لسټ دی یعنی چې ویډیو ټولې منظمې پرتې دي. خو فقط دا دی چې تاسو باید که تاسو اوس مثلا دلته راشئ ویډیوز ته ویډیوز کې به تاسو ګډوډ شئ. دا اوس وګورئ چې کومه ویډیو ما لاسټ اچولې هغه به تاسو ته اوله کې ښیي. دا تاسو وګورئ مثلا دا ویډیو ما ون ډے اګو اچولې ده او دا وی ته وګورئ مثلا ټو منتھس بیفور دا هم دا څه کز راشم دیس کې وګورم. نو ویډیوز ټول دلته مکس پراته دي. تاسو یا هم ته لاړ شئ هم کې ما هر څه منظم ساتلې دي صحیح دي. دې ځنه تاسو دا ډاونلوډ کړئ او یا هم پلے لسټ تراشه پلے لسټ کې هم منظم نه خو ته بیا پلے لسټونه چې دي غیر منظم پراته دي. نو بیسټ آپشن دار چې هم کې تاسو وګورئ دلته به هم کې تاسو سره ټول مو ویډیو منظم پراته وي. نو ملګرو راځو نن نه چې کوم زموږ ټاپک دی هغه جاوا کلکشن فریم ورک دی. لکه څنګه چې تاسو مخکې ما تاسو ته ویلي چې جاوا کلکشن فریم ورک
ډېر یو ضروری ټاپک دی یا ډېر یو ضروری فریم ورک دی چې کله هم تاسو پریکټیکل لایف کې یو پروجیکټ جوړوئ نو باید چې د کلکشنز کنسپټ تاسو ته کلیئر وي. د کلکشن کنسپټ دپاره ملګرو ما په سټارټ کې وویلې چې باید تاسو ته بیسک او یا هم مثلا د اوبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کنسپټ مکمل کلیئر وي. نو کوشش وکړئ چې هغه کلیئر شي، بیا هغې نه پس تاسو په کلکشن فریم ورک کې به انشاءالله هیڅ کوم مشکل ورته نه وي. نو دا موږ سره سلایډس ملګرو، نو دا سلایډس به هم زه تاسو ته اپلوډ کړم په گروپ باندې د فیسبوک کې چې کوم سره گروپ دی د کمپیوټر ساينس پوهنځي په نوم باندې. که دا گروپ هم نه یې جوین کړی نو دا ملګرو دا گروپ حتما جوین کړئ، د دې نوم دی کمپیوټر ساينس پوهنځي. او دلته که تاسو فایلس ته راشئ نو فایلس نه تاسو کولای شئ چې دا اډوانس انډرایډ بیسک ټو اډوانس دی، همداسې بل دی ما سره بیګنر ټو اډوانس جاوا دی. نو دا ما سره چې کوم زړه سلایډس دي هغه دي، زه به دا سی اوریجنل کوم، دا به ډیلیټ کوم او نیو سلایډس به زه ته اپلوډ کوم. سپوز ورته هم چې ډیلیټ پوسټ دا ما ډیلیټ کړه، که زه فایلس ته راشم او ګورم دلته ما سره بیسک ټو اډوانس جاوا اوس نشته دی، نو زه به دلته څه وکړم اپلوډ فایل او دلته به راشم ډی ډرایو ته، او ډی ډرایو کې به زه واخلم ورته هم چې اندرویډ نو ما سره چې دی بیسک ټو اډوانس جاوا. دا کوم نیو سلایډس چې دی اپډیټ شوی دي دا هم ما تاسو ته اپلوډ کړه. او د دې په نظرم کې دمو فور ایگزامپل جاوا سلایډس بیسک اډوانس اډوانس پلس کلکشن سې د اډوانس کلکشن فریم ورک فریم کلکشن فریم ورک ته نو دا به تاسو د زنه ډاونلوډ کړئ صحیح ده ملګرو. نو بیا دوباره لاړ شئ دلته، د زنه تاسو کولی شئ دا ځان ته ډاونلوډ کړئ. ډاونلوډ کولو طریقه دا ده ملګرو چې په دې باندې به صرف فایلس تاسو لاړ شئ فایلس، او بیا فایلس کې دلته دا بیګنر ټو اډوانس دی، دلته به تاسو کلیک کړئ او ډاونلوډ باندې کلیک کړئ. دا به تاسو سره ډاونلوډ شي، تاسو خپل کمپیوټر کې به دا تاسو سره ډاونلوډ شي. دا یې اسانه طریقه ده، دا سلایډس هم ما تاسو ته لاندې شیئر کړه. نو راځو سلایډس ته او هلته ګورو چې واټ از اگزیکټلی کلکشن فریم ورک. نو دا موږ سره یو انټروډکشن دی د کلکشن فریم ورک، چې دیس کې کلکشن فریم ورک په دوه حصو باندې تقسیم شوی دی، یو د کلکشن او بل د میپ. نو دغه ویډیو سیریز چې دی دا مکمل په همدغه دوه ټاپکو باندې خبره کیږي ملګرو. نو که تاسو ګورئ اول راځو په کلکشن باندې خبره کوو، چې کلکشن از ریپرزینټینګ ملټیپل آبجیکټ از اے سنگل انټیټی. یوه دې مطلب دا دی چې کلکشن وای د ملټیپل سیزونو ښکار کول په یو سنگل انټیټی باندې. انټیټی هم وای یو شیته یا یو آبجیکټ ته ویل کیږي صحیح ده ملګرو. که تاسو مثلا ملټیپل کلاسز ولرئ او هغه ملټیپل کلاسز غواړئ چې از اے سنگل انټیټی یا از اے سنگل باکس یو چاته شو کیا، نو تاسو د کلکشن فریم ورک نه کار اخیستلی شئ. اصل کې وای فریم ورک چی شته دلته تاسو ګورئ، پرووایډ ریډی میډ آرکیټیکچر اینڈ اٹ از a set of classes and interfaces. But Java ke asal ke framework why the classuno or the interfaces yo memar ta wai mungro ya yo building ta chaga already language ke design che wai. The simple yo introduction de de ka chok ta sura pratna ke chara framework che de no ta sura simple wala che che pa Java ke ya pa language ke the classuno or the interfaces yo ready made yo building de ya yo yo ready made structure da sai de mungro ta sura da orta wai la che. اول اکثر خلق وای چې مثلا اریز چې دی هغه هم ملټیپل اوبجیکټس دی ان ا سنگل انټیټی. نو اریز په کا خیال هم شوی، نو اریز چې دی د اریز او د کلکشن پرمنس د غټ فرق دا دی چې اریز دی هغه هوموجینس دی. نو دې مطلب هوموجینس نه مطلب دا دی چې اریز صحیح دی چې هغه د کلکشن اف ډیټا دا خو کوم ډیټا دا هغه سیم ډیټا اخلي سٹور کوي. مثلا کتا سره یو اری ایک تک کولای شي چې سیم ډیټا یا به آی این ٹی پای کې سٹور کوي، یا به هغه کې ته سټرینګ سٹور کوي، او یا به هغه کې ته کریکٹر سٹور کوي. تر شي کولای چې مثلا یو اری جوړ کړي چې په هغه کې ته سٹرینګ هم سٹور کوي،
19 store ke aw ya hun character store ke ho collection che da gura data while collection store heterogeneous data collection yo da se data structure ya data da sal ke data structure nashi wala hota hai khuda matlab yo da se collection ya storage da jab de ke kawle she multiple yani hum heterogeneous data pak save ke heterogeneous data wai che mukhtalif jins masalan de ke kawle she string store ke de kawle she 19 store ke ya nora data hum pak store کولای شي نو دا یو مغټ فرق دی د اریز او د کلکشن پرمنس کې بل پوینټ دلته کلکشن فریم ورک انټروډوس ان 1.2 ورژن نو ملګرو کتا سو غره د جاوا ورژنز او تقریبا 9 او 14 ورژن پر راغلي دي نو او موږ سره چې کوم کلکشن فریم ورک هغه موږ سره په 1.2 ورژن کې انټروډوس شو او ملګرو یعنی مارکیټ تر راغله او اټ بیکم ریلی پاپولر افټر 1.5 انټروډوس شو په 1.2 کې خو خلکو پیژند یعنی پاپولر شو هغه په 1.5 کې شو هغه ولی بیکاز اف auto boxing and generic concept muru da dwara dir ghat concepts di collection framework ke chip di bani wazbi mukammal tas takar ko yani practical examples bani wab kar ko oda mukammal yo topic der arawan de ta already my utsa information homework kade che auto boxing why chista is the automatic conversion that the java compiler makes between the primitive types and their corresponding object milta ma se like details work kare na chida yo automatic conversion de che compiler ta sta da is rakavi khair pe diban be sta sta practical examples hum kar kuma milta likal yo example ma already work kare na che list integer de li new array list de no this ta sugar be for loop sta ma shwe ta integer da no ka ta sugar integer au int pe mains ke fark de ma bolo no this ki be da automatically da sakar ki دا کنورژن کوي نو دا کنورژن دا اصل کې اوټو باکسینګ وایي خیر کوم اوس چون دا اوله ویډیو دا کې دی شي مشکل ای چې دا پروګرام باندې تاسو پوه شئ چې دا پروګرام معنا څه ده پر روانو ویډیوز کې به په دې باندې موږ تاسو مکمل کار کوو چې اوټو باکسینګ یعنی وات ام دا سي جنریکس دی جنریکس کوم کې تاسو غوړئ موږ دې کې بیا د دې چې کوم ټایپ کاسټینګ دی کتل ته غوړئ انیبل ټایپس کلاسز انټرفیسز ټو بی پارامیټر when defining classes interfaces and methods say that no that is a short introduction or kare da padim sar na khlasim kuro da khair mushkil nista da bi plus ta waima dal ta hum yo examples ma war kare de a kasan che cha sara lag de the collection framework knowledge bi ya hoy padim ne pe che ar word or collection framework ya lag pa kar kare no be da do example de hoy de para di che ba da example ke ta sugori generics de musara o ba da example ke musara auto boxing de دا ته ولسته چې ری لیست یو سترنګ چولې بیا غینو پس دا سترنګ زرا غوړ نو باید دا ټایپ کاسټ شي خو دلته چې دا سترنګ دې اس بیا دا بغیر دا ټایپ کاسټینګ دې دوی جنریک کانسپټ خیر ورسره روان دي په دې باندې بیا تاسو پټیو کار کوم Well, they all collections are related to java.util package. Mugro packages are nothing only a folders da makki matasta veldi chida yo folder de java.util on da collection che da tool padiki already makki da makki na pratidi no dilta ta sugure che root interface for collections as collection idi matlab da re che the collections che kam root interface the root interface yani kam top interface the ahi the collection interface will kigi and the parent is iterable and the parent interface is iterable me da gina che kam parent the yani the collections che kam bi parent the iterable the dita hierarchy way ma gro di confuse ki gai ma da khair next slide ki humra rawan di dita bas ta sau khai ma da ta sau gori da musara collections da the collections na bara musara iterable che kam interface the da kam che masara blue colors di da tool interfaces di da kam che masara green colors di da tool masara classes di nu ma ta super collection ki da gori map ki na نا په کلکشنز کې په دې ټول باندې وکړ کو چې یار اصل کې دغه انټرفیسز دي چې او دغه کلاسز اصل کې دي چې او څنګه کار کوي موږ دا ऑलरेडी تاسو ته باید د انټرفیس او د کلاس لپاره کې فرق درته معلوم چې دا دواړه اصل کې دي چې موږ سره او کتر کوم څه معلوم نه نو بیا لا چې موږ زړې ویډیوز وګورئ نو دلته کې ما ویل دي چې د روټ انټرفیس فور کلکشن از کلکشن دا موږ سره روټ انټرفیس دی خو بیا دې دې چې کوم پیرنټ دی هغه موږ سره آیټریبل دی دا تاسو ګورئ موږ آیټریبل مې دې لپاره چې دا پروف کوم چې رښتیا هم دغه کلکشن چې کوم انټرفیس دی یعنی پیرنټ انټرفیس دی آیټریبل دی دې لپاره باید چې زرا شم اکلیپ تا او اکلیپس کې بزر څه کار کوم دلته کې تاسو ګورئ موږ ما سره کلکشن پروجیکټ دی او دې کې ما سره فقط یو کلاس دی د ټیسټ په نوم باندې چې د کلاس کې چینج شته اول بزرا شم ورته چې ما ته
کلکشنز راکه سي دي ماته کلکشنز نو کلکشنز باندې ځکه کلیک کوم نو دا ماته وای چې هر وات از اکچولی کلکشنز سي او ال دا ګوري کلکشنز دا راغه او اوس چې کنټرول واخلم په دې باندې یو کلیک کوم نو دا څنګه کوم پبلک کلاس جاوا ډاٹ یوٹیل ډاٹ کلکشنز نامو سره چې ده دی یوټیل پیکیج نه دا کلاس دی کلکشنز بل دې مو سره کلکشن صحیح ده کنه دی یو اس نه او یو بغیر د اس نه دا کلکشنز چې ده دا مو سره یو کلاس دی موږ اوس بل چې دې مو سره کلکشن چې هم سره انټرفیس ده نو که زراش مو ته کلکشن کلکشن کم اون فور ایگزامپل زه به دا وخت ختم کوم اخی نه پس بیا کلکشن او دلته بس راشم دا ځلې به زه وکړم چې ماته انټرفیس دا راکړم دا ګوره دې سره اوس ما سره اس نشته کنه کلکشن لیکلی دی که زه اوس کنټرول واخلم په دې باندې کلک کړم دا تاسو ګورم دلته به تاسو ته ووایي چې پبلک ابسټراکټ انټرفیس نو کلکشن چې دی اصل کې دا مو سره یو انټرفیس دی صحیح دی او د کوم ځینه دی جاوا ډاٹ یوټیل ډاٹ کلکشن ایکسټینډ جاوا ډاٹ یوټیل جاوا ډاٹ لانګ آی ٹریبل نو دا ما سره چې آی ٹریبل چې کوم انټرفیس دی دا هغه ایکسټینډ کوي نو موږ که خیال شوې په انهیریټنس کې ما تاسو ته ویلي وو چې یو انټرفیس بل انټرفیس ایکسټینډ کولای شي دې مطلب دا دی چې آی ٹریبل چې کوم انټرفیس دی دا د کلکشن انټرفیس فادر یا پیرنٹ دی صحیح دی ملګرو او کلکشن چې دی دا دغه آی ٹریبل چایلډ دی دلته کې هم که تاسو وګورئ ملګرو دې کې ما سره یو ځکه دلتا زبر دا فل سکرین کم دلتا مو په کلکشن باندې کار کوم او د دې کې کلکشن د دې چې کوم پیرنټ دی سر آی ٹریبل دا صرف یو ایکسټرا انفورمیشن دی موږ ګورو چې دا تاسو ځان سره باید وساتئ ذهن کې چې د کلکشن چې کوم فادر یا پیرنټ دی آی ٹریبل دی بیا غیر پس کلکشن چې دی آی کې بیا درې نور څه شی دی درې چایلډ دی چې یو ته وایي لیسټ بل ته وایي کیو او بل ته وایي سیټ نو دا درې چایلډ بیا د کلکشن دی خو دا هم کلاسز نه دي موږ سره انټرفیسز دي صحیح ده خیر په هر صورت دیس کې بیا یو بل خبر کړی دی چې روټ انټرفیس فار میپ از میپ نو دا میپ چې دی دا هم موږ سره یو کلکشن فریم ورک کې راځي د دې چې کوم پیرنټ دی هغه میپ دی خو هغه بیا زه تاسو ته وروسته چې کله میپ ټاپک موږ ویلي هلته بیا زه تاسو ته شو کوم چې د میپ چې کوم روټ انټرفیس دی په کوم شکل دی صحیح دی ملګرو د پیرنټ انټرفیس فار کلکشن از آی ٹریبل خیر دا خبر دا دلته دوباره شوې ده په هر صورت که زه راشم دیس کې وګورم نو دلته هم ما دوباره لیکل اټس اوکي سو صرف تاسو خپل ذهن کې دا خبر کې دی چې کلکشنز یا کلکشنز چې کوم دی موږ سره دا د کلکشنز چې کوم روټ انټرفیس دی یعنی کوم ټاپ انټرفیس دی کلکشن دا او بیا د دې کلکشن چې کوم پیرنټ انټرفیس دی هغه موږ سره آی ٹریپل دی چې دا ډیر ضروري دی دا باید تاسو په ذهن کې دی نیکسټ نو نیکسټ کې تاسو راشه موږ ګورو موږ سره شته دیس کې اول راځو موږ په کلکشنز باندې کار کوو په ډیټا کرسر او سورټینګ باندې بیا وروسته ټاپکس دي زموږ دار روان دي چې دا څلور هغه غټ ټاپکس دي چې مکمل عمدغه سیریز کور کوي صحیح ملګرو نو دلته تاسو وګورئ چې ډیټا کلکشن ډیټا کی انټرفیس دې مطلب دا چې موږ تاسو د کلکشن پر انټرفیس په اړه کې صرف انټروډکشن دی چې نومونه تاسو زده کړئ چې کوم کوم انټرفیس باندې موږ تاسو کار کوو اول د کلکشنز خپل دی دا غیر پس بیا لیست دی په لیست باندې کار کوو بیا کیوز دي همداسې بیا سیټس دي بیا دلته تاسو وګورئ کیو کې بیا موږ سره ډی کیو ده همداسې سیټ کې بیا موږ سره سورټډ سیټ ده صحیح ده نو که دلته تاسو وګورئ امپلیمنټس ده او بیا ایکسټینډ ده نو دې مطلب دا دی چې په لیست کې بیا موږ سره یو دوه درې څلور کلاسز دي صحیح ده دا موږ سره کلاسونه دي که دا کلاس وګورئ دا کلاس مستقیم څه شی کوي دا موږ ته امپلیمنټ کوي یعنی یو کلاس ما چې کله هم د انټرفیس سره ریلیشن جوړي نو کلاس چې دی انټرفیس امپلیمنټ کوي او انټرفیس چې دی بل انټرفیس چې دی هغه ایکسټینډ کوي همداسې یو کلاس چې دی بل کلاس هم ایکسټینډ کوي موږ که تاسو ته مخکینی یو سلایډ خپل وښیم تقریبا په کوم ځای کې دا سلایډ دی او اتیاوم سلایډ دی دا مت په انټرفیسز کې دا مکمل ویلو چې کلاس اے ایکسټینډ بی نو دا ویلډ دی نو ته مله ټول انفورمیشن ورکړی که تاسو زړه ویډیوز ته لاړ شئ وګورئ په یوټیوب کې نو دا ټول ما تاسو ته دلته کې ټیچ کړی دی چې یو کلاس بل کلاس ایکسټینډ کوي یو انټرفیس بل انټرفیس ایکسټینډ کوي خو یو کلاس چې دی بیا بل انټرفیس هغه به امپلیمنټ کوي نو دلته هم بیا دا تکرار شو دلته نو آی هوپ چې دې څه مشکل نه دا ځکه تاسو ته زه په ډیټیلز وایم چې دې کې مکمل کوم چې زمونږ د اوبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ دی هغه هم لږ څه نه څه ورسره کور کیږي
خیر پر صورت نو دا کلیکشنز دی کلیر دی مگرو مونگ سر انٹرفیسز دا انٹرفیسز دی دا مونگ سر کلاسز دی دا چی دی مونگ سر امپلیمنٹیشن دی او دا ایکسٹینڈ دی اس کا فور ایگزامپل یو کستا تاوی چی فور ایگزامپل ویکٹور ما سر یو کلاس دی چی دا امپلیمنٹ کی چو لسٹ او لسٹ ما سر چی دی دا یو انٹرفیس دی ہم دا سی سٹیک سٹیک چی دا یو کلاس دی دا گو دا مستقیم دا نی امپلیمنٹ کی کتا چی دا مثلا سٹیک کاروی پا خپل پروگرام کی نو تو باید مجبور ہے چی سٹیک چی دی آغا باید ایکسٹینڈ کسی شے ویکٹور او بیا ویکٹور چی دی امپلیمنٹ کسی شے لسٹ سی دی او دا غا لسٹ چی دی دا دا چا دی دی کلیکشن فریم ورک یو چائلڈ انٹرفیس دی سی دی مگرون دا ٹول چائلڈ او فادر دی ٹول ریلیشن دی چی کم انٹر انہیریٹنس پر object oriented programming ke kar kada ho se unda mukammal de introduction de mugul be map ne data key interfaces de khair de ta sab zo nuna wa khala ma sanga ch malik le di khuda be rus tara rawan de pe ban be details ban mukammal kar ko che kum kar ses de obya unda se sorting de azu next slide ta other ta mu specifically pa list ban khabar ko نو زمون د ویډیو سایز یاتی کی ملګرو پر روانه ویډیو کې مو تاسو په لست انټرفیس باندې خبره کوو چې اصل کې لست انټرفیس د څه او د ری کلاسز باندې خبره کوو چې د ری کوم کوم کلاسز دي د ری خصوصیت څه ده او کې دې ان شاء الله مو په یو پریکټیکل ایگزامپل باندې په کلیکشن فریم ورک هم کار وکړو نو ملګرو خپل خیال ساتیا او کوشش کوئ چې دغه ویډیوز ټول افغانانو سره شریک کړئ د ویډیو جوړول بز خپل ریسپانسیبিলিټی وګ ما او خپل مسولیت به غړم او دغه مسولیت ز تر خپل حد پورې کوشش کوم چې دغه ویډیوز یا د خپل چکم نالج دا زما چکم په هره د کل د پروګرامینګ په اړه کې هغه ز تاسو ته ویډیو جوړ کوم خو کوشش کوي چې دغه ویډیو تاسو خپل نور افغانان ته حتما ورسوي تر څو ټول افغانان د آی ټی په برخه کې د دغه پروګرامینګ نه شتمن شي نو زنده باد افغانستان تل دی افغانستان